چینلونه چې دي ته پیغام ورکوم چې تاسو څونه زما انسلټ کوئ نو پلیز دا مه کوئ ځکه چې دا کوم تصویر وایرل شوی دی دا زه بلیک میل شوی یم دا ما قصدنه مدن په خپله نه دی کړی دې کې زما څه دلچسپي نه وه دې سره ډېر زیات زه تنګ شوی یم زما سره تاسو ټوپک وګورئ تاسو ته پته ولګي تصویر د وایرل کېدو نه ډېر مخکې چې دا ټوپک فرسټ ټایم یو تفتیشي افسر ولې رالي خو څه یره ما محسوس کړې ده لهذا کایندلي ما مه تنګوئ که څوک داسې وضاحت غواړي ما ته د کال وکړي زه به ورشم زه به خپله صفحې په قرآن طلاق وکړم زه ضیاء الرحمن ملاک النیوز نه تاسو ته مخاطب یم د محمدزاده قتل کیس کې چې کوم تصویر زما د ملزم سره وایرل شوی دی ډېر زیاته خلکو زما په ډپارټمنټ او زما په ذاتي کردار په ډیوټۍ باندې انتهایی د رد عمل او د نفرت اظهار کړی دی د هغې په حوالې سره خاص کر د محمدزاده شهید د غمزپلي خاندان او هغه کسان کوم چې ما نه پیژني او زما خلاف پروپیګنډې کوي زما عزت نفس ته ټیسټ رسوي او هغه کسان د کومو نه چې زما ګیله هم ده یعنې ما سره چې په جاین انویسټیګیشن ټیم کې کوم ملګري دي د هغې په حوالې سره یو مختصر ویډیو تاسو سره شیر کوم زه بهشت آی سی ملاک النیوز انویسټیګیشن آفیس کې د 4 کلونو نه تېر شوو 4 کلونو نه په ډیوټۍ باندې یم د محمدزاده شهید د قتل په دوران کې زه بهشت انچارج انویسټیګیشن ملاک النیوز تعینات وم د محمدزاده د قتل د واردات نه بعد زه واحد د ملاک النیوز یو داسې کس وم چې د هغه د فیملي سره د همدردۍ لپاره د غمرازۍ اظهار ما په سوشل میډیا په خپل فیسبوک آی ډۍ باندې کړی دی چې اوس هم تاسو کتلی شئ موجود دی بهشت انچارج انویسټیګیشن ما ساکوټ پوسټ کمانډر انور چې په هغه ټایم کې د کیس تفتیشي و د مقدمې هغوی سره ما ټلیفونیک رابطه هم ساتلې ده چې زما څه قسم خدمات دي تاسو ما نه اخیستی شئ که شپې او که ورځې او تر دې پورې مې ورته وویل چې که تاسو فرض کړئ یو کس وژنئ که نه دی کې دوی هغه واحد کس به زه ما پکې مړ کړم خو دوی دا کیس به ټیسټ کول غواړي د مرګ نه څو ورځې بعد ډي سي په حکم باندې یو جی ټي تشکیل شوله په هغه جی ټي ټیم کې د اے سی صاحبان هغې کې زه هم بهشت ممبر انویسټیګیشن آفیسر نامزد کړم نو موږ خپلو کې به دا عهد وکړو ډي سی صاحب ناست دي اے سی ګان صاحبان ناست دي موږ ناست یو د اډر نه بعد چې به موږ به پر څونه به زموږ چې صلاحیتونه دي دا برویکار راولو موږ به هېڅ نه مخ نه اړه څونه چې رکاوټونه راځي دا به کراس کوو خو موږ به د اصل چې کوم ککړ ملزمان دي دوی به مخې ته راولو بې انقابه کوو د هغوی نشاندهي کول دي مونږ خپل کوشش شروع کړو په هغه ټایم کې ډېر زیات جلوسونه وو رکاوټونه وو خو د هغې باوجود مونږ هغه ملزمان نشاندهي وکړله او هغه مونږ ګرفتار کړل د دې نه مخکې مونږ ډېر زیات مشکوک کسان هم ونیول خو زه یوه ورځ رانه مساکوټ تانډې ته ابتدایي ورځ ته جټي تشکیل شوله ما خپل ټوپک ځان سره راوړو وهاب ته مې تاسو کوم ځای چاپو کې مې تاسو ماته زه یاد کړئ چې زه درشم او تاسو سره چاپو کې شریک شم نو هغوی ماته چې نه تا ته مونږ مرکن ته کسان درلېږو او د دې موبایل یې هر څه چک کړه به یې دې انټاروګیشن یې وکړه که مونږ ته چېرته ضرورت راځي د ملزمانو د ټیکانو وغیره اخوا دېخوا ته به مونږ ته هغه ځای نه هیلپ راکړې په دا ټایم کې معظم بنګش صاحب زما خیال نوم دی که نه د بلیس صاحب هغه هم راغله دفتر ته مونږ چې مې یو ځای وسکله ما ورته صاحب زه لاړم بره او تاسو کوئ چې کله زما ضرورت شو بیا به ګورو چې زه ملکن ته لاړم ما پسې ټلیفون شو هېڅ ډي صاحب دې غواړي چې زه بره وختم هلته مې زمان صاحب ناست و ما هغه سره موبایل کې څه داسې وو ما سره شیر کړل نو هغه ماته ته کوز شه د ډي صاحب سره خبره کوم بیا به یې راوغواړم کافي انتظار ما وکړو خو هېڅ زه راونه غوښتم نو ما د ملزمانو او شهاب سره رابطه دوی سره څه وکړم زه ناست پې سره مونږ درځو بیا خبرې کوو ځان سره کمره کې کېنوه نو ملزمان هغه وخت کې زه لاین کې وو چونکې مشر و زمونږ وهاب صاحب ما یې راشه مشر دی بس چې سوی اطیع الله و اطیع الرسول و اولي الامر منکم د الله د رسول نه بعد به د هغه کس اطاعت کوي چې څوک صاحب امر وي ما هغه سره خپله کمره کې کېنول ماسخوتنه پورې انتظار مې کړو دوی رالل یو کس ځان سره په مخه کړو و زه نشم ویدو کې کم یو دی به ډي صاحب له وخته څه وخت بعد چې رالو ما ته په ګوتې اشاره وکړه بې دا کسان به تا سره وي
دا به بالکل نه ټچ کوي، دا به بالکل نه چیړي، دې ته به بالکل څوک نه پرېږدي، دا به تا سره کمره کي به بالکل سر دې دې کمره کي لاړل. بس ما کېدای شي داسې چې ډي سي هدایت زه ما د ملزمانو تر نن دا تپوس نه دی کړی چې تاسو دوی ته څه ووایي یا دوی تاسو ته څه ووایي. دې کې ورځې تېرېدلې نور کسان راپسې راوستل، ډېر پکې زیات ما ټارچر هم کړل په یوازې کس. زه دوی ته هم تاسو راشئ چې دا مشکوک کسان کوم دي دا خو انټروګیټ کړو که نه، یا ما چې کوم ټپس اخیستي دا یو بل سره شیر کړو زه وبه شي. په دې کې پکې یو بیمار شو، په هغه باندې بلډ روان شو، دا فیم استعمال کو. ما بیا شهاب وهاب نمبر نه میلاوي، نو شهاب میلاو کو ما سره دی وایي بهیا یو کس بیمار دی، نن د درېیمه څلورمه ورځ ده او ټول چې تاسو پرې دی ما ته دا ستا ذمهواري ده. نو که دا فرض که مړ شي څوک به ذمهواري وایي یاره ته ولا دا فیم غم وکړم. یاره فیم زه کوم ځای نه راوړم. خو انیوې ما بیا هم ساکوټ ته کس رالېږلی دی، ساکوټ کس دی هغه پسې چل ول پیدا کړل، کس ته مونږ ورکړل چې دا دې به مونږ ته مړ نه شي. بیا دې بل کس ته ما سره په مخه جاړي، خو دغه ما ورته وویل بهي دې د ده ما انټروګیشن کړی دی، دا خو د ګاڼۍ مزدور دی او ټیک ټاک کس ته سره څه وکړم. وایي چې بس ناست دی که نه یاره صاحب نوټ کړي دی، هغه چې نه یې ویلي نه شو پرېښودی. نو مې زما کمرې نو خو هټاو کړي که نه یاره وایي چېرته یې کښېنو، دا یو ځای کول نه غواړي. بس بیا هم ټیک ده. خیر بار بار زه دوی ته هم تاسو ما سره خپل خیالات شیر کړئ. ما چې کوم انټروګیشن یې کړي دا وګورئ، کني تاسو راشي دا کوم مشتبه چې دي دا انټروګیټ کوي یا پرېږدوئ. ځکه چې دا ما سره ناست دي که فرض که په ما عدالت راشي حسب بېجا کې ناست دي، زما خلاف اف آی آر وشي یا ما ته کس مړ شي، د دې به څوک ذمهواري. خو بهرحال زه وبه شي الله به خیر کړي. بل ما میر زمان صاحب ته وویل هغه ویل دې کې زما دلچسپي نشته. بیا صرف ضلعي انچارج د انویسټیګیشن ضلعي انچارج ما سره ډبل چارج دی، ما سره انټي کار لیفټنګ سیل انچارج ما څلور د مشرف نه زیات ودي را سره دی، بي د سی ډي آر کمپیوټر لیب چې دی هغې انچارج ما او دونه ذمهوار سړی یم، د دې سوپرویژن هم کوم. دې کې زما کار نشته. ما سره څنګه کار نشته یاره؟ هسې نه چې ما تاسو خراب کړي، بس ما سره میره ده وهاب دې نه کېږي. دغه څو به شي ورځ کې زمونږ کار کېږي. بل ورځ داسې چې دوه کسان راوستل، بس ګڼه ګوڼه جوړه شوه، څه چل وشو، مسکا وشو. کوم ځای سړی دی ګاډي کې خو بلوي دې څوک نه شي یاره، زه خو عام سړی نه یم یار، زه خو چې وګورم څنګه دی. نه صبر وکړه، چلو صبر وکړم. راکوز شو ملزم زمونږ انویسټیګیشن آفس کې ډي صاحب ناست دي، ای سی ګان صاحبان ناست دي، زمان دی، وهاب دی، شهاب دی، ملزمان سره انټروګیشن سټارټ شو، لګیا دي. کوېسچن ما هم وکړی دی، د دې د کوېسچنو بیا اسانې وي خو سره جوابونه ټیک ټاک وو. زما کوېسچن زما لږ پیچیده شانته شولې، خو یعنې وی هغوی ټارچر کوي ویښولې زه سبا پریس کانفرنس دی. ما ورته وایي پریس کانفرنس خو دی خو مې د دې د بیان خو زه کنفیوز وم، ځکه دی خلک ډېر مشتعل دي ګوره په دې بیان به مو پرې نه دي. انیوې کسټډي پاتې ده، بلا انویسټیګیشن پاتې دی، هر څه به کلیر شي. بس اوکې ده. نو دوی چې کوم بیان مبینه د قتل ملزم دی، بیا وهاب روان کو ما ته وایي دا ستا ذمهواري شوله چې دا به د خپل کټ په پورې وتړي، دا به د ده په خاص سره کې بهي مې د ده ما سره الډي ورور باندې به یو بل د کس دی یار، درې کسان څنګه کمره کې وساتم. خو انیوې مې چلو بیا موږ هم دی مې وساتي. دې دوران کې ما ته د هغې ذکر مناسب هم نه دی، نه زه چاته کولی شم. خو ما لږه یره محسوس کړې وه چې تا سره داسې څه عمل روان دی. د دې ډېر کسان به تاسو ته منع کړي کې ووایي زه کس ته ومنع کړه ته نوټ کوه، ما سره قسم په خدای سره چل کېږي. ټیک شو، ما یو خوب هم داسې لیدلی و دفتر کې د هغې بار بار ما ذکر کو. بیا هم څه چل ما سره کېدو ویله ډېر څه چې د دې انویسټیګیشن نه مې زما خاتمه شوې ده. خو ګپ کې ویم اورې او ریالټي م د ما خوب لیدلی و، خوب د وحي 4600 ډېر داسې خوبونه دي چې د هغې ما ته بهي ریزلټ میلاو دي. خو زه یارېدم. ملزم ما ځان سره پات کړی کې وتړو په خپل کټ پورې نږدې زما د کټ لاندې سم ناستو، خو د سهاره پورې یقین وکړه روده شوی یم. الله تعالی سهار کو خورم بوړو بی راووتم اون ساري د دې کس چې بند شو نو دوی ما پسې اواز وکړو ته راشه سیکورټي به پکاري. مې د څه شي سیکورټي؟ یا ډېر زیات تعداد کې سیکورټي. ولې؟ بس خطره ده که نه؟ څنګه خطره؟ یار عوام دمکي راکړې کو راشي. یار مې دا څنګه به راځي عوام؟ څه چل دی موږ سره چې عوام زموږ نه ملزمانو مطالبه وشوله. عوام مې دونه ظالمان خو نه چې موږ دلته بیا وچ پناکه موږ سره جنګ مسلط کوي. نه یاره په کار ده ته راوغواړه. نو چونکې نه پري سیکورټي دا ته ما کار نه و، میجر دغه وخت کې نشته، کوارټر ماسټر دغه وخت کې نشته. ما یوسف علي هلته کې پي او دی
تبي تاسو پیژنې امیر راوخلو مې شو په یار 50 وای نه 50 کم دي مې 60 راوغواړه وې د دې ډیسټریبیوشن منته کې به مختلف ځایونو کې به دی فکس کې مې ټیک تا چې بلی ته مې ته پری کال کا 7 بجو تا 7 بجې به ځنه پری بیا ته پریس کانفرنس ته پارم سیټینګ کې مې ابو مکمه ټیک ده سره څه بو کی مزا کس له ورزمه بیا کټ بورې مې تړلې ګپې مو درګ مې چې زه ورزمه ځانې سبا چکړی یوري او بل مې نه سره ما سبا چکې مې دورونه دی یو سره بل دی اسی نه مې یاره بل څوک ملکی ما ته خدا یاره وا نو خپل اظهار مې کو غب کې مې کو مې نه څوک راته ملکی ځانمانو په ما پرچاونه کوم ما سره مې په جنگ ونه راوي بدی بیا مې زمان او ډي سي سي بيوزي شو ما ته بیا وې ته دی راشه وې د عدالت سره بس کو مې عدالت خو داس نارمل خبردار پرس کانفرنس 10 بجې دی او عدالت خدا نږدې زیږي به ګوز بشو کنه کله لیټ را لیټ شي مې کسر لیټ زه بیا م لاړ منډه بکم جسب ته بوم زمو ملزم حساس ته ملزمان او مونږ نه لیټ به کله لیټ را شو مونږ بنگله کې کار وکړو مونږه کسټډي را کوی چې دام ستاسو موري شولا ملزمان وته التا عدالت ته پیش کړي مې شي چې سردا و کوم سار وخت پاس رم چې بری پرې غلي دا الته ورته دلته ورته گیټ کې ورته وما سره خپل ما داسې دغه راغلو چې اسنه دا کس ته مړ کې سوکو به پتاو پرچوشي نظام پتا راشي او دښمنی مون تعالی راشي به تا کس خاصو ساته هم دغه کس ماته ویل کوم چې په پیله ورځو د عام کس ته وهلو ټکول نه منې کولم ما نه تسلیم ولا یو پرایویټ نمبر نه مکال کېدو نو ما سره یاره ما چې دوی سکیورټي راغوري د ملزمان به دلته پیش کې بیا عدالت زی د دې هدي هم نه کوي ګاډه شته به ګاډه نشته زه چلو بس ما خپل ټوپک راوغختو ما تاسو ما سره چرته ټوپک نه لیدلی په زندګي ما کمربند واچو ما سره یو کشر دغه ته مې بیت خیال کې ما ته کې او د ارسته بکی نو دی چې دا ملزمان چې کوس نه چې د شپې یو شانت وي او اوس میډیا ته پیش کو بل سوي بیا موږ یو ځای کې دا وخت ډیر کسان دي خو چونګې زه ټینشن کې مو ما دی بیان ریپیټ کو کسان زی راځي ټیک ته زما تصویر بس سټایل داسي چې یو تصویر خو هغه نه دونه فیمس پرسنالټي ده چې زه سره تصویر وباسم او بل که زه ملزم سپورټ کوم نو به دا خو د یو بیوقوفه سړي کار چې زه ملزم سپورټ کوم هغه تصویر هم شیر کوم هغه د خو ځان تبا کول دي دا څه ممکن نه ده بل فیسبوک تاسو د ما استعمال وګورئ داسې چرته د کیس مقدمې سزا جزا ملزم سره تعلق لرونکي داسې باندې شیر کړي څونه چې زما د ټایم لاین دی بل لږ وخت بعد چې هر څه وشو بیا دوی چې ملزم پیش کوه 2 بجې به ته ای ټي سی ته لګې مې ویل دا ای ټي سی دا 302 ده وینا دې کې پروانه جاری کوو خو دې دوران کې ټول خلک غیب شول جسیګان صاحبان لاړل پریس کانفرنس وشو تاسو وشو بس کسان لاړل د دوه تصویران چې ساده دي کنه نو دا ساده دي بیستل د کټ کې سره ناسو موږ زول لین ته بوتل او ته دې خو هغه تصویران بیستل غي شیر هم کړل زه خپل کمرې ته انور را پسې راځي به سیو نه چې پروانه دا څه مې ویلې مې راځي به سیو نه چې ولګم مې دا خو پی بي سي سره ډسکس کول غواړي بل مې یاره دا څنګه تفتیش دي تاسو خو زه اړو ځان سره چرته بونتلم نه تاسو زما سره مشوره وکړئ تاسو زما په لاین لاړئ او څونه کسان چې تاسو راوستي یو تانه کې تاسو سره کس نشته یو کس تاسو انټروګیټ نه کو ټول ما پسې راولي تاسو مواري ده او بیا ما وریم نو زما تحریر ته به تاسو وبشي یو نه تاسو اخري ټاک ته ورسې بیا هم لکه زه تاسو نه خبر کړی چې دا ګیر چرته شول بی اسلحه څنګه ریکور شاسو کو مخکې ریکور شاسو کو روستي ریکور اني وی پرې دا بل لک سات بعد ما تاسو چې به تراشه ده خو بدن سی وو دا تصویر دی ویلي وایرل کړی مې کوم سره تصویر قسم پرب کوم چې تصویر استیاوري یا ما شیر کړی مې خو ممکن نه ده چې څه ګور نه مړ دا او تقاضي ته ګورو یا مې کارم داسې ګورم خو ممکن دی داس بل څور کسان ناسي خبره کوي یا بل کس بیان کوي وی خان دینو مې خندا خو د شپې ډي سي ناسو کله و انټروګیشن دوران کې د خندا یو پیریډ امرالو ټول به وخاندل مې قسم پرب کس داسې ز کولې شم یا داسې ما چرته کړی داسې غیر ضروري سره خو نه یم بس د ځلین چارت پاتې یم زه اپیسل پوګل پرسن یم د ازلا چې څونه اس پی انویسټیګیشن میټینګ کمشنر سره ډي جی سره د کی ما شرکت کړې د نور کلونو په نسبت د 19 نه د 21 پورې موږ سره پینډینګ مقدمه هغه ما تقریبا شپږ میاشتې کې ځین چارج ما دا ما پینسټری زیرو لراوستي به ار انویسټیګیشن انچارج تا 200 لیټر لاو تیل لاودي به هغه ما ولنټیرلی اتیلم نه دی غوستي مې دا زور راځه کارانه تور باندې کوم نو ما لپاره د فخر خبره ده سبا کوم تصویر معاملې کې ډیر زیات شک مې تمانه دې کړې سره
لږ ساعت بعد بیا خو ډېر زیات خفه شوم. بس هغه مې تصویر مې راواغېست، خپل نور تصویران مې ملګرو راوچت کړل. یو ځای مې کړل مایرا چې خپله صفایي خو وکړه که نه چې بی ټیک ته تصویر شوی دی، غفلت شوی دی، دا کس ناست دی، خو دا غفلت خو مشرانو کړی چې زما رهایشي کمره کې تو یو نه شپږ کسان راولي، ما زما په ذمه حواله کې زه کشر یم بی، زه باونډ یم، زه به منمه. او کوم چې ډینجرس ملزم دی بی هغه ته زما د کټ کټ پورې تړي، خوا کې ورسره بل ورور دی، بل ورسره بل دی، او ټوله شپه ما سره تېري نو ساکه سره زه کېناستم نږدې. دا خو زما غفلت کې نه راځي، زما کمره کې ناست دی او زما غفلت شو. نو بی تاسو څه شولې؟ بی نه زما صرف تاسو پرویژن دی، ته راشه زه دا غفلت کوم نو ته هم غفلت کېږه نه، ته یې رانه پاسوه. لږ ساعت بیا دوی زه وغوښتم وایي حمزه ما ته وایي مونږ ته حکم دی چې یار دا چکۍ دې بند کړي او د ده یو تصویر راولېږئ او به یې عوام مطمئن کول غواړي. مې به دې ته زه نه یم تیار، زما استعفا والې زه نوکري نه کوم، خو چکۍ کې زه چېرته بندېږم. ما ته خپل ضمیر پاک دی، الله تعالی په سر ګواه دی. به تاسو خو ورسه فنش کړل او زه په هوا کې پاتې، اوس تاسو ما بدناموئ. تصویر ما چې کله فیسبوک وکړ ډېر زیات خفه شوم. ما وهاب مې نه کوم افسر راشه بي هر څه تا ته پته ده، بی دې خلکو ته څه ووایه چې بی د غلطي نشته. بی هغه نه راتو میرزمان نه راځي، ډي صاحب نه راځي، ایس صاحب ما ته کال وکړو دا دې څه چل کړی یار سر ما نه دی کړی. نو تاسو ما سره سړی وتړو یار، تاسو خو زه بلیک میل کړم، مې قسم دی که رانه خلاص شي. خو انیوی میرزمان چې راغله ګورم سر تا ته ما پرود بېګا ووې ما ته لیکلې ویلي من ظالمه تا ته ما ونیوې یاره. وایي تا هم دلته کونجې خښې کړي نو وایي بدلي یاره ما د دې خبرې تعلق د بدلو نه بدلو سره نه دی. وایي تا ما ته نه دی ویلي او ته دلته پروت دی نه بدلي. نو مې وایي تا څه ټیکه اخیست؟ تا ټیکه تا ته الاؤډ ده چې ته انټي کار لیفټینګ سیل انچارج مې تو ډي سی سره کښېنې میرزا ګران کوټ ته مې پلانکې پوسټ کمانډر ورکړو، زما د کلي ایریا د مې دا مونږ کېدای شي سازش ته لاندې دې ورکړي، هلته مې هغه ورکړو. تا سره د مشرف نه زیاتې ودې دي بي، ته د ملزمانو په حق کې کار نه ساتې او ما چکۍ کې بندې مې دا تا وایي دا د ډي سی پیسې لرم ټیک ده، ما ډي سی ما سره به کښېنی مې ما کې غلی مې قوم به زما انسلټ وشو، زما کور سوه ما زه به د معاشرې ته سوه ما د خپل عزت لپاره مې نوکري کړي، تاسو زما عزت تباه برباد کړو. بیا ما مزاده فیملي بسوئ زما قوم د وطمان خیل یار زه په ننګ تاسو سره ولاړم. خو انیوی ماښام شو ډي سی صاحب راغلو ما ته ته سسپینډ یې ما ته خپل اډر راکړو، نه اډر نه درکوم دا څنګه کېږي بهرله اډر یې م رانه کړو کښېنه ویلم بس تا نه غلطي شوې ما نه سر نه ده شوې ټیک زه سسپینډ هم شوم. خو دا تصویر څنګه لاړو پرایویټ کس ما نه دی تللی، زه قرآن طلاق کوم د تصویر ما نه دی شیر کړی، صحیح ده. بیا دې صحافي ته څنګه لاړو؟ لږ ساعت بعد هغه کوم صحافي چې دی هغه هم ډیلیټ کړی و. ټیک د میډیا آزاده ده، د مظلوم د اواز د اوچتولو دپاره آزاده ده، د ظالم د اواز د دبا وهلو دپاره آزاده ده. بیا د چا د سپکولو د چا د عزت نیلام کولو دپاره خو نه ده آزاده که نه. هغه تصویر ډیلیټ کړو ما هغه هم منشن کړو ظالمه ته خو دلته موجود دی په اعلان کې ما نه خو دې لږ تپوس کړی دا تصویر تا ویل کو تا دې ولې وکړل زیاتې دې راسره وکړو نو سی بی یو آر سسپینډډ او ته لاړ شه. نو زه کم از کم د موزاده فیملي ته دا په تسلۍ سره وایم چې دا ما نه دي کړي، دا کوم چې عوام زما نه به په ما لعنت رالیږي، زما ضمیر پاک دی. کوم ملګري چې به ما پېژني نه و زه هسې لګیا دي، کوم چې ما پېژني یقین وکړه هغوی ته زما د تسلۍ ضرورت هم نشته او نه ورته وایم هغوی ما پېژني زیات داسې کار نه شي. خو کوم ملګري چې زما انسلټ کوي دا مه کوئ که چې دې سره زیات هټ شوم او موزاده فیملي سره زما هم دردی دي. بخښنه ته هم غواړم چې بی داسې الزامات ما ولېږئ، زه هر قسم تسلي کوم هغوی ته او بی تحقیقات هم کول غواړم چې دا زه ولې بلیک میل شوم او دا څه چل ما سره وشو.